پټي وګوره اي اد وګوره اي د سپکړي دا نن سهار څولو تاسو ما ته پنځه ګولې نه خوړلې څنګه سوې الله زما ته پنځه ټک نه خوړلې سنگره اوس سنگره کوا څنګه خالی ډبر را وخت خالی راته سکه ته خالی ډبر راته سکه چې لاړم سترګ خوش ولا بیا په ټی فرا ولا ګور اوف جاهل کوم سړی پر کم غم وزاړي نه ته خو بکښ نه ولی تا ته مسران دانې در شو زه ته پنځه ما خاص دا دغه خطرناک دي خوره دا خدانن سترګ به خوشکړګې ده دا ګس سړی ځینی خراب وي دا کښنیان ته د توپنچې ورکول سبقان زما باس او ورونه ټیوشن ما باس دا ستې زندر خراب وي دا توپنچې او او سر د خلاص وي وس خو بدر ماما ته د خرڅه ده کی یلا ما سړی دې لاس فيه دا جې دروایخه بیا د خوراک شام په وخت بیا توپنچې ما بکوسې دي و